د خپل نړۍ د پراخه او غوره تصویر لیدلو لپاره ځانونه تیار کړئ. تاسو د امریکا غږ دیو رادیو اورئ. ګران اوردونکو السلام علیکم. او د دیو رادیو پروګرامونه په ټلویزیون د وی او ای د سټوډیو نه نیخ په نیغه وګورئ. د دغه بریډ زیمواري چا په سمې خبر موزونم نه خبر او خپل په زړه پورې د دیو رادیو قربانه به په ټلویزیون هم ویني. د وی او ای ټی وی با زر تاسو ته سیټلایټ وکتل شي. ډیر زر به تاسو مونږه هر ورځ د پاکستان د شپې 9 بجې او د افغانستان په وخت د شپې 8:30 بجې د دیو رادیو خبرونه سره په ټلویزیون هم کتلی شئ.